السلام علیکم مرګرو یو ځل بیا باجی خواته ناست هم در ریکارډ می خیر بابا جان باندې د ریګل کپنه आवाज د سید عزیز جان دی نو دا هم پنایاب خلکو کې دې ځکه چې د ډېر کم ریکارډونه اوسه پورې ملو شوي پنځه شپږ یا څلور پنځه سو خوا او شاده سي نو دا هم ډېر ښکلی شوکیا فنکار او وویرې ټپی دی پکې ښکلی نو وویرې کیسه ده چې سوی په دې کې نو خوندونه تي والی سید عزیز جان
دومره تک چې ښکارم بینه.